دوستان و شنونده بستر کا بسترگرال تاریخ تنن 1/1/2021 او پدې ټیم کې مشر د زول دې عام خبره کی او د مرګره چې کوم نډره هغه ده مشر ای وسه مسافر بودی مینی زو دا ز د بټاوات نا راغله ما زلوزو کړی تا او پدې وخت کې زلوزو کیم کې ولاړې ما امانه دلته راشه او دغه چې کوم دې اوس روانه ما او د دې د زلوزو کړی دا نظر او غوړې اما په بټاوات کې خپل کاروبار دی په دې وخت کې د دې نه د سبزی وړو دغه ته بټاوات تا بالکل په دا سبزی باندې ډېر ګران پوه شو دی دې ماما ته ما وایم چې انسپکټر انسپکټر په دغه کې ورکا په نظر کې ورکا او دا مې راته دوی رانو دا ورکې مراولا په دغه باندې او ان شاء الله د زلوزو کړی ته یا دا ماما دې برا وړو بټاوات تا غم ما ګذر بو او هغه دغه د موږ د زلوزو هغه ریکارډینګ هم تکړه هغه الک چې و پات شو او ما کړه او تاسو ترګه بسترګه باندې هغه راغله او په دې دسته ته دی اجر در کی چې ته دمرا د ریکارډینګ او دمره دی الک یو د کلی خیال ساتي او بس موږ په دوا کې ساتره ان شاء الله تعالی دا د زلزله موږ ماز اس خالق دی چې کوم تاسو ته دا وینه دې امان امان کوم نه وای بچے دین وایا کہ اسکول وایا کہنا خیرت کے دین تک پہنچ کی کی برابر کہنا اول میں مدرسہ کے داخل کھڑو ائم دا ان کو اس پد دل کے داخل کھڑے اس کل اسکول تو کل مدرسے تو کل حفظ دے پر بدا مسئلہ مسئلہ دے قبول کی جتا دم را قربانی ور کڑی دے پر دنیا زکا جدا خیرت دا پارا گھٹا گھٹا دا اول دا مشد دے زلزو دے زلزو سے تعلق ساتھی دیوم خبر ہو کہ خیر خبر ہو کہ او کوشش مجدا کو چې گرانیشتا ډیر زیاته گرانی دی حکومت په تعلق ته ورزانی خو مشکلات نه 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 مزه عوام څه ما روپۍ شه پسر شو او ډیر زیاته مهنګای او په دې وخت کې دیاړی دار سړی چې ته ما غریب بسکای او هغه په دې وخت کې بچو د خپل څنګه خیال ساتي بس اللہ دے پٹول راخم کی بس قیمت سو کوئی نہ مدری دے نو قیمت درتا کر دے بالکل دے گیا بس ڈیرا مہربانی ما لالا چتا مکتا دم نہ ٹیم عمر کو اوتے دے خوشحال آباد اسا تا چتا دم نہ مکتا وقت عمر کو ولا دے قدر من کر بوشو او بس دا چ کم دے لالا میں بڑا بات سامان اڑی ٹماٹر بورے تا اسمان سے خبر کی خبرال دل تے کم ریٹ تے چش پتی ری کی اے سعودیا نظام بدلی کی بوش میں نالا دے ٹول ملشی زکا چکرانشتا اور ڈیر بے انتہا ہے غریب سڑے آگاہ خبر ہے وہ بوائے جو غریب سڑے تباہ دے غریب سڑے تباہ دے غریب و مال کی غیبی مدد ہو کہ پروردگار زکا چھ سوک درویگ نہیں کہ سوک دی پی ٹی آئی والے بھی صرف پرور تربور تر چھ منگوئیش تھا بھائی باد رضی چھ نشتا کمر مات کو کمر توڑ مہنگائی دا او قوت خریدی دے او مالدار ہے سلر کوٹ تے بیگم ختم شو او کم غریب کے آغا ہم تے زیاد خراب خراب کو سب جے اگر بشپ کو سر روپے جڑی ہے پس سب بشپ کو سم ائے من سب ادا کر نکلی سے ڈاکٹر علاج مشکل ہے لالا ڈاکٹر علاج مشکل تے کہ اگم 1500 روپے فیس کو نو بس تے دے ٹولو تا گا جی کے پتا وے اورا کے پتا تم اورا ہاں جی اگر بالکل جس طرح نو وقت ہاں جی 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 سی برازیل کے پتا سدے استا سوزلزو والا ہاں آئے گوری کا نا گوری کا اوکے بہتا سلام انگلینڈ کی آو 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 کہ بہتا سلام او اگا زم دے سنگا دے فلے حق اگر تم سلام انہوں آیا او اختر علی دے طرف نا دے کلیوالا چی سمرم دے اکی دی برمنگم کی دی نول دے زمائے طرف نا دعا سلام او بس کہ بہتا سلام درور اسے مامو سے بدا اخبر شنا کی وجہ کری دے دے اونم دے طرح آگا دے پوشو بس خوشحال آباد ہو اسے ممازہ دے نہیں جوزاتا خلما او پالا گران شے والا دی عزاتو کا او بس و سلام و سلام و سلام